سلام د لمر او طلوع نیوز خبرونو ته په خیر راغلی. نن سه شنبه د 1329 هجري لمریز کال د لړم د میاشتې 28مه چې د 2014 میلادي کال د نومبر له 19 سره برابرېږي. په سر کې هم د مهمو خبرونو سر ټکی. د ولسمشرۍ ټاکنو د کاندیدانو د وروستي نوملړ 11 کسیزه کېدل. د لویې جرګې د ترسره کېدو لپاره تمې او له امریکا سره د امنیتي متن نه چمتو کېدل. پاکستان کې د ناټو د اکمالاتي لارې د تړل کېدو لپاره د پاکستاني توندلارو هڅې. په لبنان کې د یوې چاودنې له امله د 20 تنو وژل کېدل. او په تېرو دوو کلونو کې د هېواد په لویدیځ کې د 250 تنو موټر چلوونکو وژل کېدل. اوس هم د خبرونو تفصیل. انتخاباتي شکایتونو ته د رسیدنې کمیسون د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو د کاندیدانو د وروستي نوملړ په اړه خپله پریکړه اعلان کړه. انتخاباتي شکایتونو ته د رسیدنې د کمیسون د پریکړې پر بنسټ د ولسمشرۍ ټاکنو په نوملړ کې یو کاندید او د ولایتي شوراګانو د کاندیدانو په نوملړ کې شپږ اویا کاندیدان ورزیات شوي دي. انتخاباتي شکایتونو ته د رسیدنې د کمیسون رئیس وایي د ولایتي شوراګانو د کاندیدانو له نوملړ څخه څلوېښت کاندیدان لرې شوي دي. هغه زیاتوي له هغه ځایه چې دغو کاندیدانو خپل تحصیلي اسناد جالی جوړ کړي وه عدلي او قضایي ادارو ته ور وپېژندل شول. بلاخره په مهالویش کې له دوو ورځو ځنډ وروسته د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون څېړنې پای ته ورسېدې او نوموړي کمیسیون د ولسمشرۍ ولایتي شوراګانو د کاندیدانو د وروستي نوملړ په اړه خپله پریکړه اعلان کړه. د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون له څېړنو وروسته د ولسمشرۍ لس تنه کاندیدان چې په لومړي نوملړ کې شامل وو پر خپل ځای پاتې شول او یو بل کاندید هم په دې نوملړ کې ورزیات شوی دی. د ولسمشریزو ټاکنو په برخه کې موږ یو مورد بدلون ته ورسېدلو، یعنې پوره د وروسته د ډېرو زیاتو هغه تحقیقات او څېړنو نه، او د ولایتي شوراګانو په برخه کې موږ 116 مورده تغییر لرو چې بدلون لرو، چې په دې 116 کې شپږ اویا مورده بیرته لار موندلې ده، یعنی واجد د شرایطو وګڼل شول چې همدلته یې د تاسې په حضور کې مادي او معتبر اسناد وړاندې کړل او موږ نور هم په دې باندې تحقیقات وکړل. لا بل خوشبګاویا کاندیدان هم د ولایتي شوراګانو د کاندیدانو په نوملړ کې ورزیات شوي دي او له نوموړي نوملړ څخه څلوېښت تنه کاندیدان ایستل شوي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي د دغو څلوېښتو تنو تحصیلي اسناد جالي وو، له همدې امله د دې کمیسیون لخوا عدلیه او قضایي ادارو ته ورمعرفي شوي دي. خو آیا نور به په دغه نوملړ کې بدلون رانشي؟ موږ که چیرې پیدا کړه چې څوک تابعیت لري، موږ که چیرې پیدا کړه چې د چا تحصیلي اسناد مشکل لري، که موږ په جرمي مواردو کې د محکمې قطعي حکم پیدا کړ او په هرو هغو مسایلو کې چې د کاندیداتورۍ معنی ګرځي یا د وصف د شرط د ځایلیدو مسله مطرح کیږي، موږ به هغه کسان تر همدغه څه کم 15 میاشتې چې لرو په دې وخت کې چې موږ هر څومره اسناد پیدا کړل دا کسان موږ حذفوو. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د هغو کسانو چې د ولسمشرۍ ولایتي شوراګانو په نوملړ کې شامل شوي او یا له دغه نوملړ څخه ایستل شوي نوم نه اخلي او وایي د وروستي نوملړ اعلانول د ټاکنو د خپلواک کمیسیون صلاحیت دی او دغه نوملړ به د نوموړي کمیسیون لخوا اعلان شي. په ننګرهار ولایت کې د همیشه بهار راډیو خپرونې د وسلوالو ناپیژاندو کسانو لخوا پرې شوې. د سیمه ایزې راډیو مسؤلین ادعا لري چې نن سهار وسلوالو ناپیژاندو کسانو د راډیو په ودانۍ برید وکړ او د یادې راډیو کارکوونکي ووهل. هغوی زیاتوي چې وسلوال د کارکوونکو له وهلو او ټکولو وروسته د راډیو ټول وسایل له منځه یوړل. اخوا د ختیځې حوزې د خبریالانو او د سویلي اسیا د خبریالانو ټولنه له دغې پیښې اندېښنه څرګندوي. د سیشن به پسار په جلال آباد ښار کې د همیشه بهار په نامه سیمه ایزه راډیو د یو شمېر نامسؤولو وسلوالو لخوا له برید سره مخامخ شوم او د دې راډیو ټول وسایل ویجاړ شول. دو وسلوالو د نوموړي راډیو کارکوونکي وهل ټکولی دي.
لمړی د اوی ډزې وکړلې، بیا د راډیو دروازه په کنداغونو وهله، موږ دروازه ورته نه خلاصوله، خو بیا هم دوی ډېر شدت وښوده او هغه دروازه یې په لغتو باندې را خلاصه کړه. کله چې راډیو ته را دننه شو نو د راډیو مسؤول مدیر صحبت الله انتظار او زموږ اشپز او تر څنګ زموږ نور همکاران ساحل احمد زی چې زموږ د خپرونو چلوونکی دی هغه هم ووهه. زه کله په دفتر کې وم، دفتر ته را داخل شو، له وسلو سره په دفتر کې ډېرې زیاتې لاسوهنې وکړې، ما ته یې هم لتونه ووهل، زه هم یو څو سوکان له کنداغونو سره یې ووهلم. د وسلوالو کسانو د دې برید له امله د نوموړي راډیو نشرات بند شوي، چې د کار د خبرې لاندې د ټولنې اندېښنه راپارولې ده. حدود 14 نفر که دو تنشان مسلح بودن به این رادیو حمله کردن، مدیر مسئول و گارد معذف این رادیو را مورد لطکوب جدی قرار دادن. البته آسیبی هم به رسانیدن بعد رفتن، اما تا کنون معذفین امنیتی ولایت ننگرهار در این زمینه اقدامی نداشتند. مشخصا هویت افراد توسط کارکنان رادیو همیشه بهار شناسایی شده، اما تا کنون اقدام در این زمینه صورت نگرفته. دلایلش هم مشخص است که بار بار به این رادیو هشدار داده شده بود که نشرات رادیو را متوقف کنند، اما اینا به کارشان ادامه دادند تا اینکه مستقیما بالایشان حمله صورت گرفته. د ختی سیمې لیکوالو ژورنالیستانو خپلواکه ټولنه دغه برید په کلکو ټکو غندي، او دا ډول بریدونه د رسنیو او همداراز د بیان په ازادۍ منفی تاثیر ګڼي. لا بل خو د ننګرهار د ولي ویان دغه برید غندنه کوي او په دې اړه څېړنې روانې دي. د جلال آباد په ښار کې د ځینو خلکو لخوا نه په یوې رسنیزې ادارې باندې فیصله یو عمله شوې ده، او ځینې خلک ننوتې دي، او موږ یې کلکه غندو، او زموږ ډاډ دا دی چې دا موضوع به په قانون شکل تعقیبوو، او کشفي ادارو ته او نور امنیتي ادارو ته زموږ به وظیفه دی چې دا موضوع تعقیب کړي او عاملین یې پیدا کړي او د قانون منګولو ته وسپاري. د بی پولې خبریالانو ټولنې هم د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره د دغه برید غندنه کړې او له مسؤولو ادارو غواړي چې د دې پېښې عاملین ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. یوه ورځ مشورتي لویې جرګې ته پاتې ده، خو اوس هم د امنیتي تړون متن نه دی وروستی شوی او ویل کیږي چې د دواړو لورو د نظر اختلاف نه دی اوار شوی. په داسې حال کې چې د دغه تړون متن وروستی شوی نه دی، روښانه نه ده چې په مشورتي لویه جرګه کې د کوم شي په اړه خبرې کیږي. یو شمیر کارپوهان وایي چې د رپورټونو پر بنسټ څلور میاشتې مخکې پورې د افغانستان په خاوره کې د بهرنیو ځواکونو د عملیاتو د څرنګوالي په تړاو هیڅ کومه ماده نه وه، خو اوس لیدل کیږي چې دغه ماده په یو وار په دغه تړون کې راغله. د افغانستان او امریکا ترمنځ د امنیتي موافقې د لاسلیک په اړه د اختلاف رامنځته کیدل د یو شمیر کارپوهانو له غبرګونونو سره مخامخ شوي دي. دغه کارپوهان د نوموړې موافقې د لاسلیک کولو په اړه د حکومت لخوا د ځانګړي پروګرام نشتوالی د افغانانو له برخلیک سره لوبه بولي. د دوی په باور د نوموړې موافقې په اړه دغه راز جنجالونه افغانستان ته لا زیات زیان رسولی شي. متاسفانه معلومات دستاولی که ما داریم تا دو سه ماه پیش هم اینمتر یک ماده در موافقت نامه وجود نداشته، یعنی بار از یک سال یک و نیم سال چانه‌زنی هایی که حکومت افغانستان با امریکا داشته فراموش کرده که قواعد تعامل جنگی را جدی یکی از ماده ها دهی بسازه، و ای زیادتر میره متوجه خود آقای کرزی و تیمش میشه که چرا اینا یک و نیم سال تمام غفلت کردن و یک ماده خاصی را در مورد قواعد تعامل جنگی یا درگیری های جنگی یا به انگلیسی بگویم که rules of engagement اینا جدی باید می گنجاندن. بعد از سال که چه صده پاس یوه میاش کیگی چه لامریکا سر دی امنیتی موافقی دی لسلیکا و لپار و روستی کارونه شوی، خوص ویل کیگی چه تر ووس هم په هواد که دی امریکای جوکون لخوا دی عملیات دی دوام پار دی افغانستان و امریکا ترمنز دی دغی موافقی په حکل دی نظر اختلاف شده. دی ولس مشتری دیره احتمالی کاندیدان هم په دی باوردی که دغی موافقی دی افغانستان په گتوی باید لسلیک شیم. امضای از این یک موضوع حیاتی است در شرایط موجوده، و ما بازم تکرار میکنم که هیچ چیز جای خودکفایی و اتکا به خود نمیگیره، اما متاسفانه افغانستان در شرایط فعلی در شرایط نیست که بتانه از خود در برابر تهدیداتی که وجود داره
از خود دفاع کنه. ما با این موافق هستیم، ما این را یک ضرورت میدانیم و یک ضرورت میدانیم برای صلح و ثبات در کشور، برای آمدن صلح و ثبات در کشور. د دې موافقې لاسلیک په دې ورځو کې د ټولو افغانانو د بحث وړ موضوع شوی دی. ډیری افغانان په دې اړه د نظر اختلافونه ډیر د اندېښنې وړ بولي. باید دې ته حکومت یو برنامه جوړه کړې و. دلته خو د خلکو د حیات مسله ده، دا باید دې نه مخکې حکومت دې ته تدابیر نیولی وای. مداخله همسایا قطع میشه، دیگه اقتصاد ما بسیار به خوبی پیش میره، جوانای ما د کار میشه، مملکت ما یک مملکت آرام میشه. غیر از او اگه کار نشه بدبختی زیادتر در افغانستان میاد. لا دې سره سره کده غو د نظر اختلاف دوام وکړي او د دې تړون متن ورستای نشي، هغه کسان چې په دې جرګه کې د ګډون لپاره کابل ته راغلي په دغه جرګه کې به د څه پاړه سلام مشوره وکړي. ما امیدوار استیم کې مواردی کې مونده حکومت تا فردا اورا با ایالات متحده امریکا حل خواهد کرد و معاهده امنیتی به هر دو زبان په دسترس اعضای اشتراک کننده لوی جرګه مشروطی بسپاره تا و تصمیم نهایی خود اوجه بگیرند و مشوره لازم داشته باشند. لد 2014 میلادی کال وروسته په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د عملیاتو ترسره کېدل هغه اختلاف دی چې د کابل او واشنگتن ترمنځ امنیتي موافقې په متن کې نه دی حل شوی. لدې مخکې د ملي امنیت سلاکار ویلي د دواړو لوریو ترمنځ 99.9% موافقه شوی، خو په وروستي وخت کې د نظر د جدي اختلاف خبره کیږي. په هرات کې وتلي ځوانان په یوې غونډه کې له امریکا متحده ایالاتونو سره د امنیتي هوکړه لیک لاسلیک د افغانستان د سیاسي ژوندانه په ګټه ګڼي او د مشورتي لوی جرګې له غړو غواړي چې په یاده جرګه کې د هیواد له مهمو مسئلو سره احساساتي چلند ونه کړي. د دغه غونډې ګډونوال ټینګار کوي چې ځینې ګاونډي هیوادونه چې د دغه امنیتي سند له لاسلیک سره مخالف دي، د ځانګړو کړیو په هڅولو سره غواړي د دغه سند د لاسلیک مخه ونیسي. د هرات ولایت یو شمېر ځوانانو او فرهنګیانو له امریکا سره د امنیتي موافقې او د افغانستان سیاسي لرلید په نوم غونډه کې د نوموړي سند پر لاسلیک کولو ټینګار وکړ. د غونډې ګډون کوونکي له افغان حکومت څخه غواړي اجازه ورنه کړي چې دننه په حکومت او بهر کې یو شمېر کړی له نړۍ په تیره بیا امریکا سره د افغانستان د همکارۍ په اړه ذهنیتونه ګډوډ کړي. افغانستان امروز نیاز به حمایت کننده داره و به هر حالی که باشه ما نباید احساساتی برخورد کنیم، خصوصا کسایی که در اشتراک کننده هایی که در لوی جرگه رفتن و در لوی جرگه اشتراک کردن. ما از اونو خواهش میکنم که در مورد پیمان امنیتی احساساتی برخورد نکنن، منافع مردم و منافع ملی در نظر بگیرن. این پیمان نیاز است برای افغانستان و در صورتی که به نفع افغانستان باشه و قوانین افغانستان و قوانین دین مبین اسلام احترام باشه و منافع اولیای افغانستان مد نظر گرفته باشه، پس عقد از این نیاز جامعه است. با امضای این پیمان نامه ضمن از اینکه ما یک شریک قوی با کشور قدرتمنده چون ایالات متحده آمریکا خواهیم بود، آینده سیاسی افغانستان، اجتماعی افغانستان و اقتصادی افغانستان قطعا به شکل درست از او ترسیم خواهد. د ملي شورا یو شمېر غړي چې په دې غونډه کې ګډون کړی وای که په افغانستان کې کوم پوځي جرم وکړي په امریکا کې به له قانوني پلټنو څخه خوندي نشي، خو په افغانستان کې د خوشي کېدو امکان شته. با در نظر داشت قوانین سختی که در بخش مسائل قضایی و رسیدگی به جرائم ارتش امریکا و امریکا دارن، مطمئنن که در صورت ارتکاب به جرمی از طرف نظام امریکا حتما با قوانین با در نظر داشت قوانین ایالات متحده امریکا به او مجرمین حتما توجه میشه و رسیدگی میشه. تاکل شوی د راتلونکو پنځشنبه په ورځ په کابل کې مشورتي لوی جرګه جوړ شي او په افغانستان کې د امریکایي پوځیانو د قضایي څرنګوالي په اړه سلام مشوره وکړي. یو شمېر کارپوهان شپږ ورځې رخصتي د هیواد د خلکو او اقتصاد په زیان ګڼي او ټینګار کوي چې د حکومت دغه پریکړه اقتصادي او ټولنیز منطق سره برابره نه ده. اخوا د کار او ټولنیزو چارو وزارت په پلازمینه کې د حکومتي ادارو د شپږ ورځنۍ رخصتۍ اعلان زیان رسوونکی ګڼي، خو ټینګار کوي چې دغه کار د پلازمینې په سړکونو کې د ډېر بیروبار او د امنیتي ګواښونو د مخنیوي لپاره ترسره شوی دی. د نړۍ خبرونو ته خراغ لاست. په لبنان کې د ایران سفارت د فرهنګي سلاکار په ګډون څه د پاسه شل تنه په بیروت کې په دوو چاودنو کې وژل شوي دي.
د لبنان امنیتی چارواکی وایي چې په دغو چاودنو کې 1024 تنه نور ټپیان شوي دي او اټکل کېږي چې د تاوانونو شمیر نور هم لوړ شي. چارواکي زیاتوي چې القاعده شبکې پورې اړوند یوې لبنانۍ ډلې د دغو چاودنو مسؤلیت پر غاړه اخیستی دی. د لبنان په پلازمینه کې د ایران د سفارت مخې ته د سېشنبې ورځې چاودنو پر ځایي زیانونو سربیره لوی مالي زیانونه هم اړولي دي. د لبنان د یو امنیتي چارواکي په وینا لومړۍ چاودنه هغه مال وشوه چې پر یو موټر سایکل سپاره ځانمرګي برید کوونکي خپل چاودیدونکي توکي وچاودول. دغه چارواکي زیاتوي چې له دې چاودنې څو شېبې وروسته په یوه موټر کې ځای پر ځای شوي چاودیدونکي توکي هم وچاودېدل. ویل کېږي چې په دغو چاودنو کې په لبنان کې د ایران د فرهنګي سلاحکار ابراهیم انصاري پر وژلو سربیره د ایران د سفارت د ننوتو د وره مخې ته ځای ژور شوی او دغې درې پوړیزې ودانۍ ته زیان رسېدلی دی. کولای شو دغه پیښه په کره توګه یوه ترهګري د چاره وبولو. په دغو جنایتونو کې ملکي خلک په نښه کېږي او موږ د ترهګرو دغه ترهګریز بریدونه په کلکه غندو. اخوا په القاعدي پورې یوه تړلې لبنانۍ ډله د دغو چاودنو د پړې په منلو سره خبرداری ورکوي چې که د سوریې له حکومت څخه د ایران ملاتړ دوام پیدا کړي دغه راز بریدونه به دوام ومومي. خو د ایران د بهرنیو چارو وزارت په لبنان کې د سېشنبې بریدونه د اسرایلو د مزدورانو کار بولي. دغه چاودنې په داسې حال کې کېږي چې د سوریې کورنۍ جګړې پر لبنان هم سیوری غوړولی دی. له هغې مودې راهیسې چې د لبنان د حزب الله ډلې جنګیالیو په سوریه کې د بشار الاسد د حکومت په ملاتړ د مخالفو جنګیالیو پر وړاندې جګړه پیل کړې ده، لبنان هم په فرقهیي تاوتریخوالوکې کېوتی دی او د هرې ورځې په تېرېدو سره د دغه هېواد حالات خرابیږي. په شمالي وزیرستان کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکې په یو برید کې د پاکستانی طالبانو د تحریک د مشر حکیم الله مسعود له وژل کېدو وروسته د دغې ډلې ترمنځ اختلافونه ډیر شوي دي. د پاکستان حکومتي چارواکي وایي چې د پاکستان له حکومت سره د سولې خبرو اترو په اړه د پاکستانی طالبانو د تحریک د مشرانو ترمنځ اختلافونه د دې لامل شوي چې دغه تحریک په دوو برخو وویشل شي. چارواکي زیاتوي چې دغه اختلافونه د دې لامل شوي دي چې دواړه لوري د یو بل غړي په نښه کړي. دا هم څو اقتصادي خبرونه. په تیرو دوو کلونو کې د هېواد په لویدیځ کې د بارړونکو موټرونو څه د پاسه 250 تنه چلوونکي وژل شوي او 400 بارړونکي موټرونه له منځه تللي دي. د هرات د موټر لرونکو او د لېږد رالېږد د ټولنې چارواکي وایي چې ډېرې دغه موټرونه د هرات کندهار د لارې په اوږدو کې په نښه شوي دي. اخوا د دغې ټولنې مسؤلین وایي داسې اسناد په لاس کې لري چې د دولت د لوړ پوړو چارواکو او بهرنیانو د څه د پاسه 1 میلیارد ډالرو فساد خي. په هرات ولایت کې د موټر لرونکو او ترانسپورټي شرکتونو لومړنۍ ټولنه جوړه شوه. د دغه بنسټ رئیس وایي چې په تیرو دوو کلونو کې ترانسپورټي شرکتونه او موټر لرونکي تر 400 میلیون ډالرو زیات زیانمن شوي او تر 400 ډیر بارړونکي موټر یې پر لویو لارو په تیره د هرات کندهار پر لویه لاره له منځه تللي دي. په دې لړ کې تر 250 زیاتو موټر چلوونکو پر کاروانونو د طالبانو په بریدونو او د سړک غاړې د ماینونو په چاودنو کې خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. تقریبا پیش از 400 عراد موتر ما حریق شده و تقریبا زیادتر از 200 تا 250 نفر از موتردارا و دریورا و کلینرا ما شهید شدن که همگی سند و مدارک در دست داریم که ما فعلا همگی ما میتونیم به سطح بین المللی داخلی و بین المللی ما اینا را ارائه کنیم. د دې ټولنې غړي وایي چې د ولسمشرۍ هغه نومان ته به رایه ورنکړي چې د لویو لارو د امنیت ساتلې د پروګرامونو په سر کې نه وي. اخوا د دې ټولنې یو شمېر غړي وایي چې دغو 1 میلیارد ډالرو د فساد اسناد په لاس کې لري چې بهرنیان او جګپوړي حکومتي چارواکي پکې لاس لري. ما در آینده های نزدیک از یک فساد میلیارد دلاری که در بخش انتقالات قوای نظامی امریکا به وجود آمده ما در آینده های نزدیک انشالله که مافیا های خارجی و داخلی در او دست دارند انشالله پرده خواهیم برداشت. د هرات کندهار او کندهار کابل لویه لاره د ناټو د اکمالاتي کاروانونو لپاره تر ټولو مرګونې لاره ده او ډیری هغه چلوونکي چې وژل شوي دي خپل ژوند یې پر همدې لاره له لاسه ورکړی دی.
اخو د کندهار ولایت مالداران وای چې دولت ورته د مالداری په برخه کې هیڅ ډول اسانتیاوی نه دی برابر کړی. د دوی په وینا چې یوې خوا دولت ورڅخه په ګمرک کې دوه برابر محصول اخلي او بل خوا نه فارمونه او نه هم ښه ډاکټران او زمینه ورته برابره ده. د مالدارۍ د څانګې مسؤلین یاد ستونزې نه ردوي خو وایي چې د مالدارۍ د ښه کولو لپاره یې هڅې پیل کړي دي. بریالی رحیمي نور جزئیات وړاندې کوي. د کندهار ولایت مالداران وایي که څه هم له ګاونډي هیواد پاکستان څخه د راوړونکو مالونو پر سر دولت ته دوه برابره د ګمرک محصول ورکوي خو بیا هم دولت ورته د مالدارۍ په برخه کې هیڅ ډول پاملرنه نه ده کړې. د دوی په وینا چې دولت تر دې دمه نه د دوی د څارویو د درملنې لپاره د ښه ډاکټرانو زمینه برابره کړې او نه یې هم فارمونه ورته جوړ کړي. اوس د بل ملک ته چا جوادره ده چې د بل ملک سه موږ راولو هغه پر بارډر باندې درو ډیر څه وکالدارې درو ډیر شنیم څه وکالدارې خالص موږ سه محصول غواړي که چیرې وادر اوس موږ خپل مالداري خو موږ د پاکستان شي ته ضرورت نه لرو وادر ده او که چیرې خپل مون د لاسه وتلې ده یا د حکومت عوامه یا د طالب د عوامه وادر ده د حکومت موږ سره د همکاري ده چې د حکومت ټیکهدار راشي دلته موږ سه د مالونه بوزي وادر ده په پور وای ماته په تاریخ پیسې راکوي بل پلا هغه حکومت مرګری موږ ته ودره ده جواب راکی ودره ده وای نسته ورته حقوق به شرط حکومت خو چې موږ ته خپل فارمونه را جوړ کی ته و خپل مالداری را جوړ کی درځي خو خبره نسته ورور او دا ګور کم چې ډاکټر دی دلته ډاکټر ته جوار سره ورور دغه د وخانې جوار سره ته په خپل د تبخ ته پاره یو غوې تبخ نیولې موږ ولاکه ده د سرور ده د لزرو کالدارو د وامه جن را خسه په لزر کې ولاکه ورور د لزرو کو پیدا کړي. بل خو د کندهار د مالداری ریاست چارواکي وایي چې هغوی د دغه ولایت د مالرونکو ستونزې د کرنې او مالدارۍ وزارت له چارواکو سره شریکي کړي دي او دغه راز په پام کې ده چې د څارویو د واکسین یو کمپاین هم پیل کړي. بیا هم زموږ هڅې لا روانې دي غواړو چې دلته مالداري ښه ترویج کړو هغه که د مایانو فارمونه دي یا د چرګانو فارمونه دي او یا هم د غواګانو د پسونو فارمونه دي هڅې روانې دي چې دا به انشاءالله په د کندهار ولایت څاروي لرونکي وایي چې دوی څو ځله له دولت څخه وکړي چې په دغه ولایت کې د مالدارۍ د فارمونو او د څارویو د درملنې مرکزونه جوړ کړي خو تر اوسه پورې چارواکو د دوی غوښتنې ته مثبت ځواب نه دی ورکړی. دا هم څو ورزشي خبرونه. د پغمان ولسوالۍ لوبډله د کابل د پوهنې د والیبال سیالیو اتلولي وګټله. د دغه سیالیو په پایلوبه کې چې د کودامن شورا په سپورتي ډګر کې ترسره شوه د پغمان ولسوالۍ 3-0 د استالف لوبډلې ته ماتې ورکړه او د اتلولۍ په ګټلو بریالی شوه. ندیم امیری د جرمني د ځوانانو د فوټبال له لوبډلې سره یو ځای شو. دغه افغان لوبغاړی چې په جرمني کې ژوند کوي او د هوفیهام 1899 کلب د لوبډلې غړیتوب لري د جرمني د فوټبال فدراسیون لخوا د ځوانانو ملي لوبډلې ته راوبلل شو او دا مال د جرمني د ځوانانو د لوبډلې ولسمه شمېره کمیس اغوندي. درانو لیدونکو اوس هم پاملرنه وکړئ د هیواد د یو شمېر لویو ښارونو د هوا د حالاتو وړاندوینې ده. سبا په کابل کې اسمان برګ وي د تودوخې لوړه درجه 12 ټیټه 2 په مزار شریف کې اسمان برګ وي د اورښت امکان شته د تودوخې لوړه درجه 9 ټیټه 1 په کندهار کې به اسمان شین وي د تودوخې لوړه درجه 22 ټیټه 6 په جلال آباد کې به اسمان شین وي د تودوخې لوړه درجه 25 ټیټه 9 او په هرات کې به اسمان برګ وي د تودوخې لوړه درجه 12 ټیټه 2 درانو لیدونکو زموږ د دې ساعت خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. له پاملرنې مو مننه کوم.